ziua ce ne-am zis, să-mi gata, mă, ia dacă de-aia carabii. Tu o sirăb gani, ta mați zant, dată, ca macle, ca pata năștă, să dai. Ta ce ata ua, ua, gani, să vezi gana, avem, ta gada. Da, o zubăta, ta gana, avem, de sardar Ali, ta cardă pe jandie, o curban, ta bă, pe zeta, avigi. Pasă, danțoca. Ia dacă de-aia ne... Pasăm de că mi dar te o stăndără mă, el așa? Us vă hătic băgăr stăndără ne gădăgă, pasă. Ha? Băgăr stăndără ne băgădăgă. Paza, ușta băgăuz da gătăng, ușta băgăuz da gătăng. Pasă, oare că s-a gără, pasă. Hata mi în vitri o lăgă gără, bari. Da, gustăm, hădă gustăm. Asta. Cistam, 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 cistam. Da, la sa e mare, mala sa e razi. Uc, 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 خبره واره چه چه تا خوڑه مره لطلی تنبل جو تا کار پریدی چه سوڑ شو کن نگو دنگوش تا ای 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 دنگوش تا Waka waka na sakhti ki da ta khuda ne bakhti na ki ki da ta pasa kya se pasa o pasi da mare ha ha wa ya tang dang tang dang tang dang pas wala chi da bande ko da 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 wa ka shab lag lag wa ka yakina ore ga na swar khota cho makana gali gali dum da tang bag dang dang tang dang دا خبره ورځ موږ ځکه کین دی هغه چې کله هغه غټ ډول ورسی که نه کړه کوتنګ کړه کوتنګ دی او ته څنګه ډانس کوي کړه کوتنګ کړه کوتنګ دغه شانت ډانس وکړه شکیله یا د خدای نیکبخت دا د ته کوم قمقل ویلی چې سور نه بغیر ډانس وکړه تا دا مخ په سور نه دی وعلیکم سلام ټول سلام کیا بات ہے تیرے اردا نسوار چی واچ قسم دے لکا اوف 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 چا وایا مکن دا خدای نے ایک بخت تا تا ما ڈانس سمو کو ہر سمے دا تو کڑا پا خبر ورا پرشمن دلاڑا گا سارا شو پرشمن کو دے ختم شو اوس ماڑا دا کما خلا نہ دا بے خلق ما تا وی وی تے جینا کو تا خلا خبرې کې نو دا اوس قمه قله نه ده د دولکی نه بغیر دار څه نه بغیر ما ته وي ډانس وکړه ستا دا مخ ته ډولکي په شان دی ځکه پاسه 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 چپ شه چپ شه هوا راوالو ته اوس مې د تا ونه کو ډبل ټیپ کوو جوړګه دا ډانس نه ولې د خره لکه ای وکړه څه دا ډانس وکړه دا یا لکه د خدای نه یک وخت ډبل ټیپ ګوره ما ته پراسته یې زړګا ډبل ټیپ کو خو 120 کی ور باندې کی نه ساګر ها دا واز ډانس نو ور کا وار ال مړ موبایل را لالا را لړا نه کی نکلاک طلب ګر جان موبایل مې او ته د سې ځای کې خیره کیا بات ہے موبائل دے کنا نو چدی اور شوڑا کی زڑگا غلے غلے را شادیدن بو کی پتشتی دن بدی سکھ نہ حلال وینا تری زرا دی پونا پرانا کو گورا سے حرام تو برا سنا کے گورا سادہ سڑے موتم امدا مارے غلط ہے تے سادے والله دومره ساده سړی یم زړګا وا چلېږي مست وا چلېږي ډبل ټیپ وکړي قسم دی سیده ساده سړی یم یا موبایل را روان ارته کنې بیا به دا څوک په څلوېښت زره اخلي سبا بل سبا روانم یم سعودیا ته ښه چوټه رئیس هی ښه څه وایې وایه
سبا ہوا مانو تو پرشمنٹ نہ کہ نما بندی صحیح پرشمنٹ کے کلوے گٹ شو کلوے دا چالو کو کلوے خبر اور سنا زم چ کتا چا وا دکڑی قسم نے تو خوب غار کے پوش فے کلا بو تو خپی دی خو گون کئی کلا بیلا سونا دی خو گون کئی کلا بیلا چکے تا تا کو مٹی سے خزے کنا قسم قسم قنو کا پ پہلا شپے بدے لگا دا مات لوخی کھڑائیں گی ریت بارا گزار لے کلا عدالتی والے ہے پوش پیمان دوم راغا بکی دا کانا اے لکا ڈبل ٹیپ یا لکا دا غیر ڈبل ٹیپ من مانا خکو دا خدا نے ایک بخت اسے کو ڈبل ٹیپ دے کا ڈبل پیٹ دے پا دے کہ ون نمبر ہیم ون نمبر خبر ہوا ہو رہا وایا تما تا دا عشق پا سترگو لگو گورا استادا مخت عشق نو سم دا چرگانو غالی ہے چرگ خیدی کنا چرگ گرمی چرا پتے خورین خوی خنیتی و باسی و اللہ دا سی سر کے با گرزی حس آگی او کن زا لگ رہا تو گورا دا عشق پا سترگو زما دا سترگو کی تا تا لگ لگ عشق نہ کاری عشق خوب کی رات نہ کر ہو پنزوس چر گی رات وکی کاری چی پٹی کڑی دی مطالعی پٹو منو چالعی پٹو مستا دا پارا زد چر گو غلم سییم و تا آسی خواو کمار زما دا زد خوشحالا کنن دا باران راز دا چی خوشحالا شپا تیره کم چیزا سنا را تا ویری چیزا دا سوا دکم گلچهات چی لگی؟ گلچهات خوزان لگی گلی دا پسینو گلچهات بنی چکم زمنگ یو کچو کیا کرا خبر زمنگ یو کچو کیا کنا نرخزه یو بیا منگا میلی تا بوتلو خرصاوم اگه چی با میتیازی کولی روز تا بیا اشتالی بویش ولی روز تا بیم نیشتالی ده ناکم زی کچی ده بزی تا این ای کنا دل تا بیا اشتالی یارا میرمن کو سچی کم گاگ برات لو لکی بیا تو چی تا ولوی بیا نرده که خسا ده بویش ڈبل کلاو کا یا لکا زڑگا پور باچ آئی بزبول مٹا تے گو دا غوا کا دا سونیا شادی لگی نا کانا ماری چی کم واہ خیدہ چمرا یا خوارا والو تا یا لانو تکا تورا و ریز دارا ویو آ رہا ہے دوسی پا جاقی رو آ رہا ہے کانا صرف پسلونا مسلونا تی باچ کے زکا چی ٹھولم دیتا سترگی نیولی او نور دوسی وہ شڑک ہے کانا چی بلکولی مام ساتھی ساتھی کی دا باران خواہ سونیا شاہ دی لگی سونیا شاہ خو ظالم زان لسوتلائی بوجائی دا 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 الوگانو کم یو الو بدا غین رو باسی اور بچا آئے با خرابے گی یار واو کیا بات ہے تیرا ورکای شڑاک ڈبل کی ورکای زرگا پرشمنٹ پہ کوم دلتا اسا کاسا ناستی خمیرہ میں نکی یار اڈیر زوڑ مر گر ہے رالے پہلا سار کی ماتا گفٹنگ وہ کو یار دیر وقت غلط کمنٹ مکوئے پلیز غلط کمنٹو نہ مکوئے دا اللہ بندگانو منگ چاہتا نیا ناستی ہم تاسو تناتی تاسو گپ لگو مساپری منگ پخ پلا مساپری دا جی نہیں گورا دیر صحیح جی نہیں دا حقیقت کی غلطا پلاتا جی نہیں نہ دا چی غلطا جی نہیں نہ دا صحیح جی نہیں دا خ گپ لگی خا آگا کئی دوم را گپ بنی نہ خپا کی ڈبل کی اولا یا لکا ڈبل کی پدری زر پرشمنٹ دے غر کم کو شیم باجا کو ڈبل کو آغا مرگری ویستا لالے ڈبل آہا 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 خلیل بیشتام والیکم مانا نا زڑگا جواد دے اسی آباد اسی خوشحال اسی ما تاسو غلط کومنٹ نه کې خو پلیز یو نیم پکې دسه غلط کومنٹ راشي پلیز ما کوي ما کوي غلط من علیکم السلام زما اخر ټیم کې وتا ګورای نه پوي ګډو څوکي را شوړ نه کې یا الله یا الله نره نره باران کې ورکا دراس پرشمنت لزا
سم دې کپی درته وکړو تا ماته وکړو باندې باپ ما دا تو پرشمنټونه وکړل ته خو لیوانه شوی که څه چل د باندې شوی سکور ته دی ګورل خاله دې نه وای چا پای وای نظر لیدم ته واته سکندغه ونه کو پنشمنټ باندې قسم دې ته